وخت به درته ثابته کړي د هغه یو خبره ماته وښیه چې په هغې د هغه عمل کړي یو که دا بل ورځ وي دنیا راله دنیا راله د ټول پاکستان نه سرې د دوو حکومتونو 40,000 خلک زما په خیال چې دغه جلسه د 40,000 خلکو جلسه دعوه کوي چې موږ 10,00,000 خلک راوستي دي او پیریان ورسره کوو نو زه نه یم خبر خو اوس هغه پیریان هم ترسته شوي دي اوس دغه ښکاره چې څه دي هم په دغې د لوبه کوي نور څه نشته او پرون په پاکستان کې یو قوت ورته ووایو یا هر څه ووایو هغې اعلان جنګ کړی دی دا د دې موږ د پښتنو حق په اوچ کلک زور د اسلام آباد نه راوړی دی او هغه هم په پښتنو لګولی دی او الحمدلله په هغې پر ضد د پښتنو ترقي شوې ده نه ورکوي ورور زه تا ته وایم چې نه ورکوي زما په دې خبره یقین وکړه چې نه ورکوي چې زه وایم چې یو خبر هغه کوي نه نو بیا هغه ګوره هغه خو د دې مزې علي لګیا دی زما خپل کور او زما خپل کور دی او زما خپل کور به وي زه فخر کوم په دغې کم او یا زره پښتنو باندې چې ښه په نرتوب ما سره ودرېدل دی او داسې فتنې سره موږ مقابله وکړه چې هغه نن د پاکستان نه بلکې زه وایم چې د دنیا د ټول نه لوی یو فتنه ده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو زه یم اکرام الله صدیقي او دا ډېره درسته معلومه ده جناب ایمل ولی خان صاحب د عوامي نشین پارټۍ صوبایي صدر صاحب موږ سره په څنګ باندې ناست موجود دي د منصوب شاه باشا صاحب حجره ده تیر شوی الیکشن هم تیر شوی دی څه داسې خبرې مخې ته راغلي دي والو چې دغې سره په دغې باندې لږ ایکسپلینیشن وشي لږې خبرې چې ستا تاسو ته موږ په خیر راغلی وایو ډېره مهرباني ورور خوشحاله اوسئ سر یو لومړنی کوېسچن زموږ دا دی چې یو طرف ته ملک بحران باندې روان دی یعنې ورځ په ورځ په ښکته ډاون باندې روان دی بل طرف ته د پاکستان تحریک انصاف چې کومې استعفاګانې دي هغه هم روانې دي دغې ته په مخکې کېږي ملک کوم طرف ته روانېږي سر کوم طرف ته ځي نو ملک خورور تا په خپله چې څنګه سوال ووایي نو ملک خو حقیقت دا ده چې بحران ته روان دی اوس په دې ټریک چا لګولی دی دا ډېر لوی سوال دی ډېر لوی سوال دی چې دا ملک د تباهۍ اړخ ته چا روان کړی دی تباهۍ وخت ته چا رسولی دی او نن هم انشاءالله اتحادي حکومت لګیا دی داسې نه ده څه نه څه حالات به سمون اړخ ته ځي خو د عمران چې په خپل وزیر اعظمۍ کې کومه پالیسي د امریکې او د ورلډ بانک او د هغې ماتحت په پاکستان کې اکنامک پالیسي راوسته هغې پاکستان تباه کړه نن ستا سټیټ بانک ستا کنټرول کې نه دی نن ستا اکانمي ټوله ستا د لاس نه بار ده نن د دنیا زورور ملکونه ستا اکانمي سره ښه په اسانه لوبه کولی شي او دا هغې غوښتل او هغې کې هغې کامیاب شوي دي خو بیا هم انشاءالله پاکستان چې موږ وګورو نو پاکستان د ډېر وخت نه په دې خبره روان دی چې بس نن به بینکرپټ شي او سبا به بینکرپټ شي خو زه دا ګڼم چې انشاءالله د دې حالاتو نه به راوځي او بل چې تاسو کومه خبره وکړو نو د عمران استعفا نه ورکوي دا زه درته لیکلی در کوم چې دې استعفا نه ورکوي وخت به درته ثابته کړي د هغه یو خبره ماته وښیه چې په هغې د هغه عمل کړي یو دویمه خو پرېږدې دغه یو خبره دی ما ته وښیه چې په هغې د هغه عمل کړي نو بیا د سړی ومني هغه چې څه وایي هغه په هوا کې خبرې الوزوي د هغه دماغي حالات او د هغه خولې سره تړون نه لري او هغه وخت کې پیږي نه جوش کې راغلي او لکه دا بل ورځ وي دنیا راله دنیا راله د ټول پاکستان نه سرې د دوو حکومتونو 40,000 خلک زما په خیال چې دغه جلسه د 40,000 خلکو جلسه څه دونه ګران کار نه دی چې تا سره د دوو حکومتونو مې دعوه کوي چې موږ 10,00,000 خلک راوستي دي او پیریان ورسره کوو نو زه نه یم خبر خو اوس هغه پیریان هم ترسته شوي دي اوس دغه ښکاره چې څه دي هم په دغې د لوبه کوي نور څه نشته باجوه صاحب استعفا نه ده ورکړی باجوه صاحب ریټایر شو د هغه وخت پوره شو او اسم منیر صاحب ته مبارکي وایو او پکار نه دی په دې عهده د دونه باس کېږي د ملک د بدلو سره پکار دی چې د دې عهدې خبره چې موږ کوو نو د ملک د دفاع خبره ده کېږي موږ دا امید لرو او موږ دا تمه کوو چې نن هغه ته سټیک میلاو شو او پرون په پاکستان کې یو قوت ورته ووایو یا هر څه ووایو هغې اعلان جنګ کړی دی دا د دې اصل ټارګټس دي دا د دې اصل مسلې دي پکار دی چې په ملک کې د امن راشي استحکام راشي کم چې د دفاعي ادارو ذمواري ده انشاءالله د ملک معیشت او د هر څه به په خپله سیټ شي نو الریډي ستا سوال کې پوره جواب پروت دی زموږ وخت کې ګوره زه هر ځای کې دا وایم چې که زموږ وخت کې ترقي روانه وه نو موږ څه د کورونو نه پیسې نه دي راوړی
موږ د پښتنو حق په اوچ کلک زور د اسلام آباد نه راوړی دی او هغه هم په پښتنو لګولی دی او الحمدلله په هغې پر ضد د پښتنو ترقي شوې ده. د 9 کالو نه زموږ لاره ځکه نیولې کېږي چې د 18 آئیني ترمیم نه پس پښتنو له د خپل پښتون حق ورکول ته خلک نه دي تیار او په هغې پلان کې دلته 9 کاله پی ټي آی ته میلو شو. پی ټي آی په 9 کالو کې د پښتنو سنگل پرسنٹ حق راونړو او ډرامې وکړې. اول 15 کاله تیر حکومت کې بیا چې د عمران حکومت راغی عمران وزیر اعظم شو په کار د جدید وفاق نه چونکې پښتنو په دویم ځل پښتنو خو نه خو بدقسمتۍ نه دا خوره ورکړی شو خو بیا هم د دې خورې دونه سوچ پکارو خو د پښتنو د وسایلو هغه کوټې را نه لي او د هغې د وجه پښتونخوا ډېره وروستو لاړه. زه اوس په لاره را روان وم باچا صاحب سره مې خبرې کولې. باچا صاحب وی کوم ځای کې نو ما وی د سیلاب متاثرین سړک سره خواته را روان یم نو دی وی څنګه نو ما وی چې زه په سیلاب کې ګرځېدم نو دغلته اوبه ډېرې زیاتې راغلې وې نو دا مین 400 د پېښور روډ چې دی دی کې منځ کې غټه کنده کړې وه هغه اوبو له یې لار ورکړې وه هغه اوبه خو تللي دي خو اوس دا کنده به واپس څنګه سمېږي او سړک به څنګه جوړېږي الله دې خیر کوي. نو د پښتنو حقیقي ترجمانان چې کله هم نه راغلي دا خوره ترقي نشي کولی. څه یې ورکوي ورور زه ته ویم چې نه یې ورکوي زما په دې خبره یقین وکړه چې نه یې ورکوي چې زه ویم چې یو خبر هغه کوي نه نو بیا هغه ګوره هغه خو د دې مزې علي لګیا دی. د پنجاب حکومت دی د پښتونخوا حکومت دی د هغه د بنګاله په دروازه د پښتونخوا کمانډوز ولاړ دي د هغه د لاهور په کور د پښتونخوا کمانډوز ولاړ دي. د حکومت چې پرېږدي دا هر څه ته واپس کېږي دا ټول پولیس به ته واپس کېږي دا د حکومت عمرات هغه پرېږدي هغه د هلیکاپټر نه بغیر یو ځای نه بل ځای ته زیاته له حکومت او استعفا کوي. زما دا خبره ومنه هغه یو ورځ استعفا نه ورکوي. سر الیکشن تیر شوی دی څنګه به چې تاسو به ویلې چې یاره زموږ خپل کور دی 400 خوره چې کم ده که د دغې نه استعفا ورکړه دغه خلکو ته څه میسج وي یا څه خبره وي سر؟ زما خپل کور او زما خپل کور دی او زما خپل کور به وي. زه فخر کوم په دغې کم او یا زره پښتنو باندې چې ښه په نرتوب ما سره ودرېدل دی او داسې فتنې سره موږ مقابله وکړه چې هغه نن د پاکستان نه بلکې زه وایم چې د دنیا د ټول نه لوی یو فتنه ده او د خدای قدرت دی دا الله ویلي چې دجال پسې هم یو وخت کې د دنیا ټوله یو کېږي او روانه وي. فتنو پسې خلک ډېر په خوشحالۍ رواني له دغې فتنې مقابله موږ وکړه ښه په پښتو مو کړو بیا حکومت هم د هغې و د حکومت مقابله موږ وکړه. زه په دې فخر کوم چې زما په دې کم عمرۍ کې الحمدلله مقابلې وشوې خو که هر سړی خبره کوي زموږ د مقابلې خبره کوي او ما بیا هم ویلي دي چې استعفا نه دی خو به د یو سیټ نه دغه کوي بیا دې راشي او بیا دې ودرېږي دا څه داسې خبره ده چې موږ د دې خبرو نه څه وروسته کېدو ولې زموږ دغه عزم دی دغه کار دی او دغه به کوي. را روان وخت کې د عوامي نیشنل پارټۍ په خیبر پښتونخوا باندې څه وینئ څومره پرسنټ ستاسو چانسز چې را بشي؟ الله د خیر کوي انشاءالله خپله خواري به کوو دا الله ورکړه ده د سبا هېڅ پته نه لګي انشاءالله زه دا ینم چې کم پولیټیکل سپیس موږ ته راکړی شو او الیکشن کې مداخلت ونه شو نو انشاءالله زه دا ینم چې عوامي نیشنل پارټي به په یو ښه پوزیشن کې راځي. ډېره مننه سر. خوشحاله اوسئ.